السلام علیکم. و علیکم. بخیر اغلی؟ خیر اوسی. نن د افغانستان بانک کارکونکو زمونږ خوانځي ته راغلي وو او د خوانځي زده کوونکو ته یې بکسې وویشلې او یو بکس یې زموږ علي زوی ته هم ورکړ او د افغانۍ په اړه یې ډېرې خیښې خبرې وکړې. هغوی وویل افغانۍ پیسې زموږ د ملي هویت ښکارندوی دی. څرنګه چې موږ خپل ملي بیرغ او ملي سرو ته ارزښت ورکوو، باید ملي پیسو ته هم درناوی وکړو. راکه چې زه یې وګورم. زه افغانیم، افغانی زما هویت دی. ډیر می خوښ شو. موږ او تاسې باید په ورځنۍ پیر او پلور کې له افغانۍ څخه کار واخلو، ځکه چې افغانۍ زموږ د ویاړ، اقتدار او ملي هویت نښه ده. ډیر ښه. افغانۍ زموږ د ویاړ، اقتدار او ملي هویت نښه ده.